د غیر مسوله وسلوالو موجودیت او غیر مسوله وسلوالو د یو شمیر مشرانو چارواکو ملاتړ په تګاب، نجراب او ولسای کې د طالبانو پراخ حضور تګاب ته د لارې د امنیت خرابیدل، خپل په تګاب ولسوالۍ کې پر امنیت قمندان باندې د خلکو نیوکې، تر څنګ د باج اخیستلو مسله ده په کاپیسا ولایت کې چې یو شمیر زورواکي له خلکو باج اخلي. همدارنګه د معرف په وړاندې هم له ستونزو شکایتونه موجود دي، تر څنګ په دولتي ادارو کې د مشرانو یا هم د زورواکو لاسوهنو شکایتونه هم شته. دا ټول به د کاپیسا د امنیت قمندان مل پاسوال فرید مشل سره شریک کړو. مشل صاحب، ستړي مشي او لومړۍ پوښتنه به په همدې راپیل کړو چې غیر مسؤول څومره لوی ګواښ دی؟ خلک وایي چې ستونزه ده د کاپیسا دپاره، تاسې یې تر کومه بریده منئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او بخښونکي خدای په سپېڅلي نامه، تر هر څه مخکې تاسې ته، ستاسې طرکه، ستاسې کارمندان او ټول لیدونکي اورېدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. طبعاً موږ هم د خلکو سره چې مقرراً دا درې میاشتې ما دلته کېږي، ارزیابیانې چې وسوې د خلکو سره مقرراً مجلسونه په ولسوالیو کې، په کریجاتو کې، په محلاتو کې د خلکو سره وکړه، د زورو د وکیلانو سره دا ستونزه وجود درلودی. دا ستونزه وه چې د پای ټکی هم نشو ورته ویلی چې د پای ټکی بیخي ورته ښوول شوی دی، خو تر یو بریده پورې، تر یو حده پورې پولیس په دې اطمینېدلي دي چې بې نظمي کنټرول کې او څوک مسله افراد دستګیر شوي دي، د ډایاک پروسې ته تسلیم شوي دي. روزمره درې څلور میله سلام موږ دستګیرې لرو او د خلکو پراخ ملاتړ راسره دی، او د امنیت قمانداني موقف په دې کې بیخي قوي دی. بیخي په هیڅ صورت سره چې هغه غیر قانوني وسله وال وي، هغه به مطلق نور په کاپیسا کې دوی ته ارامه ځای نه وي، او اوس هم ارامه ځای نه لري. څوک تښتېدلي دي، څوک فراره دي، څوک زموږ تر کنټرول لاندې دي، خو داسې علني. تاسو ویل چې هره ورځ نږدې دوه درې کسان نیسي، دا خو به په انفرادي ډول وي. هغه چې ډله ییز دي، ډلې لري، د هغوی د نیولو دپاره تاسو ته لارښوونه نده شوې که خپله ډارېږئ؟ نه، لارښوونه خو قانون وضاحت هر پولیس تور کړی دی، او هر څوک چې دا لباس اغوندي هغه د ملت پر وړاندې مسؤلیت لري. داسې ډلې نشته چې هغه زموږ تر وس پورته وي، او دلته داسې ډلې موجودې چې هغه د دیرشو شلو څلوېښت نفره وي. دا انفرادي غله دوه درې دا غټ ګروپونه دي، تر دوه یا درې یا تر څلور آخري ګروپ چې موږ نیولی دي پنځه کسې. تر کومې کچې دوی ملاتړ لري؟ ځکه ویل کېږي مشران ملاتړ کوي. تر اوسه پورې په دې کې تثبیت اسناد موږ ته په لاس نه دي راغلي. که چیرې موږ ته کوم شواهد د تحقیقاتو په جریان کې په لاس راشي، هغه به هم د قانون منګول تذکره کشیږي، مرات د هیچا سره نه کېږي. کله چې څوک ونیسي زنګ درته نه راځي؟ طبعاً محیطي او منطقوي مشکلات په ټوله جامعه کې شته. یو مور ولاړېږي هلته په محل او منطقه کې، پر خلکو باندې ژړایي او فریادونه کوي، زما زوی بې ګناه دی. او خوشبختانه زه چې خوښ یم چې خلک راشي، کله وخت چې موږ کجه ورسره چیری کړو هغه هرکلی کوي، او د پولیسو سره یې اوس واټن ډېر رقم شوی دی. په دې عقله باندې داسې ستونزې سره نه مخ، ولې قانون عملي کوو. هغه بیانګر یې د لاسته راوړنو دی چې هره ورځ تاسې د یوازې په مرکز محمود راقي کې کنه ولسوالۍ نه، په ټولو دلته یوویشت قمندانان زما په شمول تغییر او تبدیل شوي دي. تاسې شاید یاد یاست د رسنیو د لارې چې وینئ چې تېره هفته کې هم زه الاسای ولسوالۍ ته تللی وم چې هلته زموږ حکومتداري فعاله ده، هلته زموږ سربازان په نظامي لباس باندې منظم دي، او د ولسوالیو په سطحه باندې مو هلته تاسو وبخې د الاسای یادونه مکړه. بلې، هلته یوازې ولسوالۍ مرکز تاسې سره دی که نه کلي هم شته؟ هلته بعضې کریجات چې هغه کلي یا محلات دي چې تر کومه ځایه ولسوالي پرته ده، موږ ازاد ځو راځو، هلته جلبونه اجرا کوو، خو ستونزې لرو په هغه ولسوالۍ کې. هلته تر پلان ګزارۍ لاندې دي د ملي امنیتي او دفاعي یا د دفاعي ځواکو سره چې هماهنګي ده، نظامي شورا ده، او په وچ کې چې دا ترین صاحب د دوه سوه یو سیلاب کل اردو قمندان تقرر حاصل کړی دی، دا وضعیت تر ارزیابي لاندې دی. او موږ په الاسای ولسوالۍ کې انکشاف په امنیت تور کوو، بعضې ضرورتونه دي چې هغه باید پوره کړو او انکشاف ورکړو، خو ثابته ټیکانه هلته غټه د دښمن وجود نه لري.
یعنی غلچه کی بریدونه دی؟ دیر کم، هلته گروفونه دی په څلور کسه پنځه کسه یو ځای کمینی پراس کړی یو ځای چیش کړی، هغه موږ په وخت زمان خپل اجنټان یا خپل همکاران یا راپورچان موږ لرو چې موږ خبري روجینې، هلته موږ دومره ستونزه نه لرو چې هغه د افغانستان خلکو ته پولیس خو د قانون تطبیق وظیفه په غاړه لري، خو اوس په جنګ کې دي، پوځ در سره څومره همکاري کوي د سیمو په نیولو کې؟ زموږ طبعا به مخکې یو څه ستونزې او مشکلات وې، خو اوس عملا رئیس صاحب د امنیت ملي کومندان صاحب د لیوا موږ په دوو ولسوالیو کې تقریبا دوه نیمې ولسوالۍ ویلی سو چې اردو راسره ده، په نورو کې پولیس مستقل اجرات کوي، محلي پولیس دي او خیزشونه دي، پارتیزانیزم چې د امنیتي ملي د خواسي جوړ سوي دي، دا کاملا موږ ریزرفون په تګاو کې جوړ کړي دي، په الاسای کې مو جوړ کړي دي، په نجراب کې مو جوړ کړي دي، یعنی هغه اندېښنې او هغه څه چې موجود وو چې بیا به د خلکو د تشویش و د تشویش باعث اوس نسته، او دوی څه زور چې اوس سږکال یې ټولوي، تاسو ښه شاهد یاست چې څو ورځې مخکې په افغانیه کې یا په پچغام په دره کې د دښمن تقریبا د پنچیر دپاره چې تش په نامه نومول سوی والي و د سرې کتې قمندان یې و، دا د منځه ولاړل. موږ تر دغه لشکرکشۍ اوس ډېر فوکس یا ډېره توجه زموږ خاص عملیاتو ده، چې موږ دقیق راپور خاص عملیات به پلان کو او ځینې مناطق به په راتلونکي کې نور انکشاف ورکړو. تاسو د تګاب یادونه وکړه، د تګاب په امنیت قمندان به نیوکې دا دي چې د پولیسو قمندان باندې چې خلک ځوروي او حتی هغه خلک چې ملکي وګړي دي په هغوی د ځورولو یا تا د هغوی د وژلو ټپي کولو لارښوونه کوي. څه وخت وړاندې په تګاب کې همدغسې خلک راټول شوي، هغوی هم ویل کېږي چې دوی وزغلول، یعنی په زور یې له سیمې وشړل. نه، داسې کوم شی نشته. زه خپله په تېره هفته کې هم تګاو ته تللی وم، د دوو ځل لپاره تللی وم، دا دښمن تبلیغات دي، هلته موږ یو ډېر مسلکي برجسته قمندان لرو، په کوچني ساعته ګروپو قمندانان شته چې هغه د محلي وخیزشو په دې کې دي، اما قمندان یې ډېر مدبر مدیر او خود یې د تګاب اوسېدونکی دی. هېڅکله موږ چاته اجازه نه ورکو او نه دونه سرکش څوک شته چې د خلکو ږغ ته دي لبۍ کونه وایي او ځورونې دې وکړي، وظیفه د پولیسو ځورونه نه ده. په تګاب کې یوازینی شی دا دی چې دښمن هلته د خارجانو لیوا پرته وه، دونه انکشاف په امنیت کې نه و، لاره د سروبي بنده وه، اوس د سروبي لاره خلاصه ده، شاره خلاصه ده، حتی پر یوه بایسکله کولی شي چې ولاړ شي، نو دښمن هم تحرکات کوي. به هر وخت چې د جنګ په لیکو کې دی مات شي، هغه څوک چې ښه ولسي ملاتړ لري خلک ورسره دي، تبلیغات په کار اچوي، اما هلته هېڅ داسې څه نشته چې خلکو دې شکایت کړی او موږ رسیدګي نه ورته کړی. او باج اخیستلو ته کرار شو، په خپله مرکز کې هم ویل کېږي چې باج اخیستل کېږي، مشخصې کړی شته او نمونه به یې نه اخلو. شرایط مخکې د لې ګډوډ وه، ترورونه شروع شوي وو، غلاوې شروع شوي وې، په ډېر کم وخت کې موږ وتوانېدلو چې هغه خلک ونیسو، بندیان یې کړو. مثلا په تېره یوه میاشت کې موږ یوویشت نفره د قتل په تور ته نه ګرفتاره لرو، دا دی نه چې ویشت قتلونه دلته سوي دي، دلته اکثره جنایي او طبعا زه د بندونه و دا څه شیان شته موجود دي، خو هغه به تایکات لږ وخت نیسي چې دقیق معلوم شي. نو څلورویشت کسه چې دی دستګیره کېږي، دا داسې نه چې اوس وخت کې دا واقع سي، وخت کې سوي نیول سوي دي، هغه مخکې چې کړي دي هم نیول سوي دي. او دغه کسان چې تاسو یادونه وکړه چې څلورویشت کسان نیول شوي دي، په دې کې هغه کسان هم شته چې باج به غسول خلکو نه؟ طبعا په دې کې موږ یو نفر لرو چې باجونه د خلکو څخه اخیستل، پیسې اخیستې، یو سر ګروپ و، هغه بندي دی فعلا، او نور قاتلین وو چې په کوچني کوچني سطحه باندې دونه هم د تشویش وړ نه وه، خو چې دې اقدام پر وسو هغه نیول سوي دي. داسې غټ تشویش موږ وجود نه لرو چې هغه دې زموږ دپاره یو چیلنج یا او موږ د توانایي د دې ونه لرو. په کاپیسا په مرکز کې ما درته وویل په اړوند ولسوالۍ کې موږ ریزرپونه جوړ کړي دي، اوس عملا موږ دلته د چټک یو کتاب جوړه کړې ده چې د غبرګون په نامه یا د ریزرو په نامه باندې، هغه شپه ورځ توضیب دي په ساحه کې او د خلکو پراخ ملاتړ دی. یو شماره خاص د کاپیسا د خلکو دپاره جلا سوې ده، ګروپونه د واټساپ په ذریعه جوړ سوي دي، عام خلک کولی شي چې هغه ګروپ سره ځان وصل کړي او په اجتماعي شماعاتو باندې د دوی ږغ اورېدل کېږي،
مسجونه او تلیفونونه هر څه چې کیږي دغه یو کمیټه د لیه کار پر کوي ولی موږ تاسې وطني مشکلات هم لرو هغه تحلیل و تجزیه کیږي او بیا اقدام پر کیږي وضعیت ډېر تغیر کړی دی تقریبا د جرایم اعمار 60% کښته راغلی دی او دغه کسان هم مجرمین به تاسې نیسی بیا تعقیبوی هم بیرته چې دا تاسو نیسی زندان دی چې بیرته کور ته ستنیږي نه کور ته څوک نه ستنیږي زموږ ښه قضایي ارګان لرو درې محکمې لرو هغه د محکمو خپل صلاحیت دی بیرته د سرنوشت زموږ خبریږو هره فیصله چې کیږي پولیس چې هر چا ولایتونو خو برعکس دلته هغوی ناراضه دي پولیس د عدلي او قضایي ارګانونه مشکلات او ستونزې شته ما په کاپیسا ولایت کې ډېره ښه هماهنګي د ملکي ادارو نظامي ادارو او د قضایي ارګانو ترمنځ ده محوره موږ یو جلسه د قضا لرو او هغه هر بندي قانون دا وایي دا که څوک نه پوهېږم چې څه ستونزه به لري قانون هم داسې ده چې هر سړی بندي شي اوله محکمه چې ده ته څارنوالي کراریاله پر جوړه کړي اوله محکمه ده ته قید وکړي د هغه فیصله کاپي موږ ته راستي دوهمه محکمه چې بیا وسی دغه کاپی بیا یا تجدید نظر کړی دی وخت چې ستری محکمې ته ولاړ شي اخري حکم وسی هم مربوطه څارنوال بیرته موږ ته خبر راکړي د دوسیه د سرنوشت موږ خبرېږو ما بس خو بیرته زموږ په لاس کې دی ما بس خو د پولیسو په لاس کې دی خو زما په کنټرول کې دی زه راپور جنیا کوم څوک کوشي څوک نه څوک پر مانه راځي مشرانو لاسوهنې څومره دي په کاپیسا کې که د دولتي سیستم نه راونیسو تر قضایي برخې پورې یا په دې برخه کې څومره لاسوهنې کوي تپنده شی په ټول افغانستان کې اوس معمول ګرځېدلی دی اما زموږ په وجود کې هیڅ نه و د چاته ځای نشته خصوصا په امنیتي او دفاعي ځواکو کې موږ د اجتماع د ټولنې د وطن دپاره کار کوو که شخص غوښتنه هم کړې یا کوي اوس یې پښې ټولې کړي دي غوښتنه یې دلته نه ځایېږي هم ډېر محدود ډېر کم خلک او اکثره زموږ سره همکاره دي مشران هم همکاره دي وکیل صاحبان هم همکاره دي چې واقعیت چې زموږ په کارو کې نه مداخله کوي او نه حق ورکوو چې څوک یوه بله مسله چې په نیوه کې په هغې هم ډېرې دي ویل کېږي چې په وړې خبرې باندې هم سفیداره او هم ارګ غبرګون ښیي ټلیفونونه کوي یا خپله یا سراکاران تا ته چې کاپیسا ته راغلی له همدې دوو برخو کله زنګ راغلی کوم اوال درته راغلی چې پلانې ونیسه یا پلانې پرېږده نه خوشبختانه دا هم یو تبلیغ دی او داسې څه نشته ما درته وویل چې د پولیسو وظیفه قانون تعریف کړې ده د هغه پر وړاندې که موږ یوه ورځ مسؤلیت ولرو که یې میاشت ولرو که یې کال ولرو هغه به د افغانستان د ولس د افغانستان د نفیزه قوانینو په رڼا کې اجرا کوو هغه به بې پرې د چا تر تاثیر لاندې به نه وي د دې خوا بیخي هیوادوالو ته خصوصا د کاپیسا شریف خلکو ته اطمینان ورکوم او دوی هم څه هم تاسې حتماً پوښتنې کړي یا پوښتنې کولی شي په درې میاشتې ماموریت کې چې کوچنیترین جرم یې کړی وي هغه نه دی خوش سوی چې تر څو موږ دوسیه او رسمي کړې نه یې عدلي او قضایي ارګانو ته میاست داسې ډلې هم دلته شته چې د مرکز نه تاسو ته د هغوی د نیولو یا د تعقیب لارښوونه شوې یو موضوع ده چې کشف شوې ده خطرناکه ده چې بعضې په کابل کې هم په بعضې جرایمو کې لاسونه درلودل پر هغو باندې تر حده کار سوی دی یو څه خلک یې نیول شوي دي یو څه یې په کابل کې دي یو څه یې په فرانسه کې دي د وطن مسله ده یعنی افشا کول نه شي نه اوس د پیلن لپاره لازمه بنئ پر هغه باندې کار روان دی او تنظیمي مشکلات هم په دا ولایت کې شته هغه هم تر حده پورې کم سوي دي نظامي شورا په دې توانېدلې ده چې د دغه شیانو مخنیوی وکړي او ویل کېږي په یو شمېر سیمو کې د معرف په وړاندې هم خنډونه شته که څه هم طالبان تل ردی چې دوی د معرف په وړاندې خنډونه نه جوړوي بلکې همکاري کوي هغه سیمو کې چې باید د ښوونځیو یا زده کوونکو په وړاندې ستونزې دي چا جوړې کړي دي یو سیمه موږ دلته درو د کوبند ولسوالۍ چې یو شکایت راغلی و موږ سپینږر راوغوښتل خبرې مو سره وکړې د دورنامه چې هلته یو قوم خپل په منځ کې په جنګ سره اخته دی د افغانستان حکومت هم په دې هڅه کې دی چې هغه سره کښېني او کښېنولي دي هغه نه طالب ته مجاز ورکوي نه اجازه ورکوي هغه ستونزه حل ده په معرف کې زموږ موقف جدي دی هر معرف دشمن د افغانستان دشمن دی نه کوم قومي ټیکه دار ته نه کوم داسې څوک زورواک وي نه اجازه ورکوي د معرف پر وړاندې چې هر اندکترینه موضوع د یوه مکتب د یو مامور د مخنیوي لپاره موږ ډېر عاجل اقدام وکړي دا ستونزه په کاپیسا کې نه لرو په نور ولایتونو کې په ځانګړې توګه کونړ کې تاسې به هم معلومات لرئ چې هلته طالبان زی د ښوونځیو نه نظارت کوي یا ته استادان غیر حاضرۍ
زده کونکو کور تاوال لیگی چه مکتب تیراو لیگی پا کپیسا که هم طالبان نظارت که ایلی خوانزی؟ نه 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 دونه مجال طالب دلتا نداری چه دی برازی دلتا حکومت تاکیم دی نجراب و تاگاب هر زایی که چیز مرس سیمی دی از مرس تر کنترول لاندی دا بیخی پا اتمنان در توای مبالغه بانی خلق میم جا غاوری او هر آغا سیمه هر آغا منطقه که پار کنچ که زده خلق سرکشن سرنی مجلسونی میکلی دی دا شپی میم پرتلا ترلی دا ورازی میم ترلی دا امتیاز پا شکل نی ناست دا مسئولیت پا شکل ناست او تاسو د مطبوعاتو له لارې وینئ چې په درې میاشتو کې دلته وضعیت مخکې څه رقم عکس و او اوس څنګه دی ډېر تغییر یې کړی دی او دا بسنه نه کوي موږ به نور هم تر دې کوچلي ګامونه پورته کړو ښه دغه یې دا درکوم چې د اختر پروګرام ډېر په ښه توګه ترسره شو او د اتویشتم د اسد زموږ سلمه کلیزه و د خپلواکۍ او مزدورانو او بادارانو یې ماینونه تابع کړي وو چې په ډېر ښه مدیریت سره په وخت و زمان خونسا او د منځه یې ولاړل چې هیڅ مجروحیت به یوه نفر کارمند ستي د خونسا په وخت کې اشتباه ترې منځ کېږي او لږ ستي زخمي سو نور هیڅ شی نه لرو نو دا د دې زه تاته اطمینان درکوم چې یعنې موږ پر خپل کار باندې قادره یو او ښه یوازینی شی چې ما دې سره ډېر لذت په ډېرو ولایتو کې مې وزپېژي دلته بهترینه خبره دا ده چې موږ هماهنګي یا همغږي په عمل کې راوړو ده د میز د سره ولاړ سیو د ولسوالۍ تر سطحه موږ په هره ولسوالۍ کې مې درته وویل چې ریزرو قوت د اردو د خیزش د محلي او د ملي پولیسو جوړ کړی دی چې هغه د طالبانو دلته غټ ګروپونه موجود نه دي د کوچنیو ګروپو پر وړاندې باندې هغه ډېر جدي اقدام کوي که ضرورت وي موږ بیا د دې ځای سره کار ورته کوو او په نجراب کې د روغتیایي مرکزونو ویل کېږي چې یو شمېر روغتیایي مرکزونه تړل شوي دا مستوالو تړلی کې قومي ستونزه ده نه په نجراب کې بل شی نه لرو هلته په یوه دره کې افغانیه او په چغان کې چې عملا د دوې شپې اوس هم کېږي عملیات روان دي هلته د ډېره وخته څه ستونزه د اتلسو کالو څه کېږي موجوده ده سیت امیز موږ سره په دا کړه شی چې کړي هلته جنګ د جنګ په حالات کې ډاکټر نشته هلته عملیات شروع دی هر ورځ فایر دی فایر په حالات کې نو په هغه ځای کې چې امنیت تامین دی طبعا صحیح خدمات وړاندې کېږي خو هغه هم دونه د صحیح خدماتو څخه خلک چې هلته ژوند کوي لرې نه دي بیخي د یوې درې سره وځي په بله کې هلته هم داسې غټه ستونزه نه لرو او تاسو که څه هم وړاندې وویل چې په یوه میاشت کې هم څلېرویشت کسان نیولي د قتل په تور باندې هدفي وژنې څوک کوي ما درته وویل چې یو تنظیمي شیان دلته پاتې دي بل شخصي خصومتونه دي سیاسي قضیې دلته ډېرې کمې دي اکثره شخصي خصومتونه دي چې د وخته څه زده بندونه پاتې دي په وطن کې د څلوېښت کالو بدبختیو او ناخوالیو دغه شی راوستلی دی خو موږ توانېدلي یو چې هغه خلک مو دستګیره کړي دي او عدلي ارګانو ته مو استولي دي وایي د اختر نه وړاندې خپله د مرکز محمود رقي نږدې سیمو کې هم جګړه او په ځینې پوستو باندې یعنې طالبان تر خاره رارسېدلي نه خو ما درته وویل چې دلته کوچني او غټ کوچني ګروپونه موجود لري چې هغه خپل دهشت په کار واچي خپل باجګیري نیوي کې پر بعضو پوستو باندې تحرکات پر دوو درو وکړل چې هغه یو ګروپ د منځه ولاړل د عیسی اول کې یو نفر د منځه ولاړی او نور نفر یې دستګیره شول یو څو نفره نور هم فرار دي هغه زموږ تر کنټرول لاندې دي یا به سرکوب شي یا به په قانون منګول ته وسپارل شي که څه هم نظامیان تل په جنګ کې شخصا ته جنګ غواړي که سوله سولې ته ضرورت لرو سوله د وطن لپاره د خدای همیشه راولي اما زه خو منصبدار یم د وطن عسکر یم هر څوک چې د نظام پر وړاندې د وطن پر وړاندې توپک پورته کوي زما مسئولیت دغه دی چې تر هغو د هغو په مقابل کې ودرېږم او څوک چې د نظام سره یا زموږ د خلکو سره بد نه لري زه شخصي بدي د چا سره نه لرم بدي مې د ولس دی بدي مې افغانستان ده بدي مې د هغه نظام دی ولسواکي ده او دې ته که هر څوک صدمه رسوي په هر وخت کې موږ لکه اوس چې مبارزه کوو دغه مبارزه به مو په دوامداره توګه باندې نو جنګ هیڅ افغان نه غواړي یعنې تا ته سوله لومړیتوب دی سوله لومړیتوب د ټولو افغانانو غوښتنه ده اما ما د یو منصبدار په صفت باندې دغه شان چې درته وویل چې هر څوک د نظام پر وړاندې کوي زما وظیفه دا ده او څوک د نظام پر وړاندې نه یي ولاړ څوک پر نظام ټاک نه کوي یا خو او که څوک سوله نه کوي ستا جواب څه دی ورته هغه د هغو دپاره بد زیری دی که څوک سوله نه کوي یا به د منځه وړل کېږي او کورونه بې در په داری اولادونه بې در په داری زما مشوره دا ده چې دوی دې خپل وطن ته کښېني او خپل د خلکو او د وطن مشکلات دې وویني
کنی په د جنگ په ډګر کې امنیتی ځواکونه پیاوړي دي او دوی به د منځه ولاړ شي خاطر شي تا ته شخصا اسیر مهم دی که وژل شوی د مخالفینو جنگی قوانین موږ لرو هغه څوک چې جنگ کوي د جنگ پر وړاندې په هغه میدان کې بې رحمي خپله ماته ده دشمن باید پر تندې باندې وویشتل شي او څوک چې اسیر شي هغه د قوانینو مطابق د هغه سره موږ انساني چلند کوو هغه محکم متکه شو د طالبانو څه شو د سولې خبرې روانې دي طالبانو سره که سوله وشي جګړه به ختمه شي په افغانستان کې دا به وخته پرېږدو دا قضاوت اوس نشو کولی اوس د کابل بل ورځ شپږویشتم باندې چې دا برید وسو کورنۍ چارو وزارت اعلامیه تاسې واورېدله چې هغه مواد چې په هر انفجار کې طالب استعمالوي نوم د بل ورکول سو هغه ډلې دي ګروپونو ډلې په افغانستان کې شته خو انشاءالله دا خاوره پاک خاوره ده پر دا خاوره چې هر څوک خراب نیت لري هغه به شرمېدلی هغه به بدناموي او زموږ په ټولنه او په منطقه کې خصوصا اوس خلک تعلیم یافته دي وضعیت یې ټول درک کړی دی پوهیږي ځای نه لري او که طالبان سوله وکړي نورې وسله والې ډلې جنګ کوي بیا هم جنګ ته تیار یاستئ هر څوک چې د افغانستان د خلکو د نظام پر مقابل ولاړ دی موږ ولاړ یو هر څوک چې زموږ پر خاوره باندې تیری کوي زموږ پر خلکو باندې زموږ پر ولسونو باندې هغه د دا نظام دښمن دی زما وسپه د هغه ده چې پر تندې ولم د منځه یوس او وروسته یې پوښتنه ده چې کاپیسا د لغمان پنجشیر کابل پروان سره دغه لري سرحد لري پوله لري دا ولایت تر ډیره د کومې سیمې نه ډیر نام نه دی طبعا اکثره وسله والې د غلاوي او دا شان چې کېدل د پروانو څخه درلود یو څه مشکلات زموږ په خوا کې و چاته مرکز ته ګواښونه خو هغه ګړندي حرکتونه چې د امنیتي او دفاعي ځواکو سره او موږ اوس د ولایت په سطحه هم امانګي راوستلې ده موږ د پروان سره همغږي لرو که چیرې یو سړی جرم کوي ځي باګرامې ته د هغه ځای راولو که یو سړی په دوه میسه کې جرم کوي او یې د سیدخیلو پولیس پسې راځي چې د سیدخیلو کې جرم کړی راځي دلته نو هغه د ولسوالۍ په سطحه هم همغږي جوړه کړې ده د ولایت په سطحه هم یو امانګي پروګرام سره لرو د ولایت د قمندان سره ټول سره هغه ډېر مثبت تاثیرات کړي دي او نامنی د کومې ولایت نه بیا ډېره ده البته د طالبانو د خوانه د لغمان د خواسه د کونړ د خواسه کله کله طالب خو رفت آمد کوي چې کاغې خواته د دې خواسه هم ځي د تګاو د نجرا سوالي طالب په داسې سیمه کې بېخ ختلی دی زوري ختلی دی په هغه اخر زو په حالت کې دی ما ټول د تګاو کې موږ بېخي ډېرې سیمې زموږ په لاس کې دي چې دلته د خارجانو وستل یوه پرته ودونه نه او دا زموږ خپل داخلي قوتو د همت او افتکار په لاس راوړی دی نو څه مشکلات په دې خاطر لرو په عملیاتو کې به د ملکي تلفاتو د مخنیوي په خاطر چې د جلدتما رئیس صاحب جمهور د مسلح قوا والا سرکومندان د کورنۍ چارو وزارت رهبري همیشه د ملکي تلفاتو په هکله باندې مقرره ندایتونه راستي نو مشکله نه ده موږ کولی شو چې په ډېر ژر یو ځای ته ولاړ شو اما ډېر په تدریجي شکل دښمن د خلکو کورونو سنګر ګرځولي د خلکو د فامیلو سره د بل نو موږ ډېر په تدریجي شکل باندې مخته ځو کور مواد ډېره زیاته مننه کوم ډېر مننه قدمونو لیدونکو د حکومت د خبرونه هم دومره تربیه د الله په امان